डी 314 یو کې رزنس د بیټرۍ سرکټ او یو دانه د چارجر لاین. درنو دوستانو چینل در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو تر پای وګورئ، د بیل بټن مو هېر نه سي. که چیرې ویډیو ستاسو د خوښې وړ وګرځېدله نو تاسې کمنټ وکړئ او ویډیو در سره لایک کړئ. څنګه کولی شو چې د موبایل چارجر جوړ کړو، البته د 9 ولټه څخه چې 3 ولټه یا 3.5 ولټه برق راوباسي. ډېر اسانه طریقه ده دوستانو. له ترانسټر او رزسټر څخه کولی شو چې برق 3 ولټه کړو. درنو دوستانو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، لایک او کمنټ در سره وکړئ او د بیل بټن ووهئ. ویډیو تر پای وګورئ، ډېره ښایسته ویډیو ده. څنګه کولی شو چې موبایل چارجر جوړ کړو له 9 ولټه څخه